بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. روایاتو کې راځي چې یو لس زناور داسې دي چې هغوی به الله جل جلاله په ورځ د قیامت جنت کې داخل کی. یو اوښه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، دویم اوښه د حضرت صالح علیه السلام، دریم ګډ د اسماعیل علیه السلام، مئی د یونس علیه السلام، هغه میږی د سلیمان علیه السلام چې اوږده واقعه تیره ده په قرآن کریم کې ذکر ده چې هغه میږی ووی چې تاسو سوړو ته ورننوځئ، هسې نه چې سلیمان علیه السلام هم چیخڼې کی. بل هدهد چې پښتو کې ورته خلک ترکاڼ وی، هدهد د سلیمان علیه السلام، او بل بقره د موسی علیه السلام، او حمار او خر د عزیر علیه السلام، او سخی د ابراهیم علیه السلام کم چې هغه ذبحه کړی د میلمنو دپاره، او بل سپی د اصحاب کهف. دا لس زناور چې دي روایتو کې راځي دا به الله جل جلاله جنت ته لیږي، د دې به هم حشر کیږي او الله جل شانه به جنت ته لیږي.